وزیر اعلی سه داسې مې اورېدلیو چې دلته په پېښور کې یو د انوایرنمنټل پروټیکشن ایجنسی په نوم باندې یوه اداره ده د ماحول لپاره کار کوي. نو ما وایي چې تاسو هم په دې ښار کې اوسېږې او لږ خیر د ګوګل تاسو هم ګورئ چې په دې کې د دې فضایي الودګۍ څه صورت حال دی. نو ماته خو ان هیلدي ښایي. ما ته خو وایي چې دا کم چې زیات بیماران دي د هغوی لپاره دا ښار د اوسېدو لایق نه دی. نو ما الله تعالی صحت درکړي او چې ته راته ګوره تاندې ته راته ژوندې او ته راته دغه شان ته چټکې نو دا هر څه به جګ جوړې که نه. نو ستاسو دې نوټس کې مې صرف دا سیز راوسته چې خیر دی تر څو چې تاسو په دغه نګرانو سیټپ کې یې که نه. نو ما وایي چې دلته کې دا دې ښار کې د ځناورو سره سره انسانان هم اوسي. نو ما وایي که د دوی دپاره د دې فضایي الودګۍ څه قدمونه پورته شي او دا کوم ګاډي چې زیات لوګي پرېږدي د دې دپاره څه انتظام څه طریقه کار را جوړ شي. نو وایي ډېره داته مننه په مې او دلته کې هېڅ څه چک نشته دی هېڅ څه نظر نشته دی که رکشې دي که ټکسی دي که سوزکۍ دي که بسونه دي چې څنګه سایلنسر لوګي پرېږدي بس پرېږدي دی. نو ما وایي چې نور خاص هم غرق برباد یو خو خط مې در لېږه. نو ما یاره دا خط اوس درځي یا نه. نو ما وایي راشه د دې ویډیو د لارې ډیجیټل خط ورته ولېږه او لږ د دې ښار د دې حال احوال خبر کا. نو وزیر اعلی صاحب زه ګوره ستا ډېر زیات غټ فین یم ستا د دې زیات چټکتیا په وجه باندې او د دې دومره ویښ اوسېدو په وجه باندې چې ته د دې ښار دپاره ډېر زیات څه عملیات کې. نو دلته کې میر صاحب شته دی که نه. خو هغه دې هم بس الله په نیکه باندې کړي او رګه چې ماته پکې لږه لار هم میلو شي. نو ما وایي چې د دې ښار دا صورتحال انتهایي زیات نازک دی. نو دلته کې خاص هم نور څه د انسان قیمت نشته دی. او ما ویلې که زه پې چېرته یو ویډیو وکړمه یو ویلاک پرې وکړمه او څه پې وشي که نه. د دې ګاډو د چک کولو څه طریقه کار را جوړ شي. نو د ټرانسپورټ محکمه دلته کې څه کوي او دا دلته کې چې دا پرمټ یې ورکوي نو دا څه خبرې ورکوي. دا زه چې تا ته کومه موضوع بیانومه که نه. نو دا ډېره زیاته اهمه ده. دغه ګاډي ته دې خیال دی دې لوګي ته دې خیال دی دا دړې چې وته یې خولي دي. نو دا که د انساني ژوند دپاره خطرناک نه وي نو بس بیا زما دا ویلاک چې دی که نه داسې فضول دی او بیا دې ملګرو دې طرف ته پام دا هم هسې فضول دی او زما دا چغې دا هم هسې ابس دي. نور خاص هم بس قانون هم تباه دی او قصه چې دی نو نوره ګډه وړه ده. او ما وایي که ولې